خی اپلایر تاسو انسټال کمپیوټر کې همدغه کمپیوټر دی او بس نن به تاسو انسټال کوم درس ورسو صحیح ده تاسو دې خوا متوجه شئ بسم الله الرحمن الرحیم راځو نن د مایکروسافټ وینډوز دریم لیکچر دی په دې لیکچر کې به موږ تاسو په دې خبرو وکړو کله چې هم موږ تاسو کمپیوټر لمړی چالانو نو دغه یو صفحه موږ سره راځي چې دې صفحې ته د لاک سکرین صفحه وایي صحیح ده په دې کې موږ سره بیسیک هغه دی چې دلته موږ سره ډیټ ښیي دغلته موږ سره چې کوم هغه دی لکه کومه ورځ دی منډی او د نومبر دغه تاریخ دی دغلته موږ سره د بیټري چارج او دلته د انټرنیټ کنیکشن ښیي چې اساس کمپیوټر سره انټرنیټ کنیکټډ دی او که نه او کله چې هم موږ دې څخه یو بټن پریس کوو یا د کیبورډ څخه او یا هم د ماوس څخه یو بټن پریس کوو نو دغسې یو صفحه موږ ته راځي چې دې صفحې ته بیا ساین ان سکرین وایي ساین ان سکرین چې په دې سکرین کې موږ کولی شو خپل چې کوم یوزر دی هغه سلیکټ کړو او په هغې کې لاګین شو فرض مثال که چیرې زه راځم زه ورته یم دغه یو یوزر کې زه لاګین کېدل غواړم یا دغه یو یوزر کې لاګین کېدل غواړم نو تاسو به سمپلی په دې کلیک واخلئ چې هر یو یوزر تاسو خوښوي چې هغې کې انټر کېدل غواړئ سمپلی یو کلیک پې واخلئ پاسورډ یې انټر کړئ هماغه یوزر کې به تاسو دننه شئ فرض مثال زه اوس غواړم دغه یو یوزر کې انټر شم نو دلته به د پاسورډ چې کوم دی دا به انټر کوو انټر کول نه وروسته زمونږ دغه یوزر به خلاصېږي او دغه یو عکس چې کوم تاسو ښکاري دی ته یوزر آیکن وایي چې یوزر آیکن چې د دې آیکن چې کوم دی یا یوزر پکچر دا موږ کولی شو د سیټنګس په واسطه چینج کړو چې په دې باندې به وروسته خبرې وکړو تفصیل سره دغلته دې لاندې چې کوم هغه دی نوم دی دا زموږ د یوزر نیم دی دا هم موږ کولی شو چې چینج کړو وروسته به په یوزر اکاونټس کې دې په اړه خبرې وکړو او د دغه بټنې په واسطه موږ کولی شو خپل کمپیوټر سلیپ موډ ته یا شټ ډاون یې کړو او یا یې هم ریسټارټ کړو سلیپ په مطلب خو پوهېږئ که نه سلیپ موږ سره داسې یو موډ دی چې ستاسو کمپیوټر به داسې ویده شکل کې وي یعنې ستاسو د کمپیوټر چې کوم چارج دی لږ به یې وهي خو کله چې بیرته چالانوئ ډېر ژر به ستاسو کمپیوټر چالانېږي خو که چیرې تاسو یې شټ ډاون کوئ نو دې مطلب دا دی چې ستاسو کمپیوټر بیخي ګل کېږي کله چې بیرته چالانوئ نو ډېر څه وخت نیسي او تھرډ ون چې کوم دی ریسټارټ نو دې نه مطلب دا دی چې زموږ کمپیوټر د یو ځلې ګل شي بیرته دې خپله په اتومات ډول چالان شي د دې او شټ ډاون ترمنځ فرق همدغه دی چې ریسټارټ موږ ته کمپیوټر یو ځلې ګل کوي او بیرته یې چالانوي خو که چیرې شټ ډاون انتخابو نو هغه یې بیخي ګل کوي یعنې بیرته یې نه چالانوي او دغه ایریا څخه موږ کولی شو خپل انټرنیټ کنیکشن واصل کړو چې تاسو سره کوم انټرنیټ کنیکشن وي دغلته به راځي کنیکټ باندې به کلیک اخلئ دې پاسورډ انټر کړئ پاسورډ انټر کول نه وروسته دغلته صرف نیکسټ باندې یو کلیک واخلئ ستاسو لیپټاپ به انټرنیټ سره کنیکټ شي او دغه ایریا څخه کولی شئ خپل کمپیوټر چې کوم دی ایروپلین موډ ته یا چې موږ ورته د تیارې موډ وایو هغې موډ کې چې دی زموږ وای فای او بلوتوث چې کوم دی آف کېږي اکثره موبایلونو کې هم موږ سره دا شته دی ایروپلین موډ د دې لپاره استعمالو چې خپل موبایل بیخي بند کړو یعنې زنګ ورته را نشي نو لیپټاپ کې هم دا هغه آپشن موږ سره شته دی کله چې ستاسو ضرورت وي چې ایروپلین موډ آن کړئ نو یو کلیک پې اخیستلی شئ بل دغه ایریا څخه تاسو کولی شئ خپل د کوم چې ژبه ده دغه ځینه کولی شئ چینج کړئ فرض مثال که چیرې پښتو ژبه باندې تاسو خپل پاسورډ ورکړی وي نو دغه ځینه به ژبه چینج کوئ چې هره ژبه ستاسو خوښه وي دغه ځینه راشئ ژبه ورته انتخاب کړئ فرض مثال اوس زه ورته انګلیش انتخابول نه وروسته اوس که چیرې زه خپل پاسورډ دلته انټر کوم نو دغسې یو صفحه موږ سره خلاصېږي چې دې صفحې ته ډیسکټاپ صفحه وایي ډیسکټاپ صحیح ده او دغه لاندنۍ چې کوم ساحه ده دې ته ټاسکبار مینیو وایي ټاسکبار مینیو دې ساحې ته ډیسکټاپ او دا لاندنۍ ساحه چې کوم دی دې ته ټاسکبار مینیو او دغه ټول چې تاسو ګورئ دې ته آیکنس ویل کېږي خو په دې کې هم آیکن موږ سره په دوه ډوله دي یو موږ سره سیسټم آیکنس وي بل یوزر آیکنس وي سیسټم آیکنس دغه آیکنس چې کوم ټول موږ سره سیسټم آیکنس دي یعنې د سیسټم لخوا تیار جوړ شوي موږ سره راغلي وي خو دا نور چې کوم دي دا ټول موږ سره یوزر آیکنس دي یعنې یوزر په خپله جوړ کړي سیسټم آیکنس هغه آیکن دي کوم چې د سیسټم لخوا بای ډیفالت موږ سره راځي او کوم چې یوزر آیکنس دي هغه بیا د یوزر لخوا یعنې زموږ او ستاسو لخوا جوړیږي بل په ټاسکبار کې موږ کولی شو دغلته چې کوم لومړنی هغه دی موږ سره هغه دی د سټارټ چې سټارټ کې موږ کولی شو چې کوم اپلیکیشن زموږ خوښه وي دغه ځینې یې پیدا یې کړو او اوپن یې کړو فرض مثال زما مایکروسافټ ورډ په کار دی موږ کولی شو دغلته سټارټ ته راشو او دغه ورډ باندې کلیک واخلو نو مایکروسافټ ورډ به موږ سره خلاص شي دلته یا هم که چیرې نور ستاسو کوم اپس په کار وي دغه ځینې هم کولی شئ پیدا کړئ لکه زه ورته یم په
او کې چې څومره اپلیکیشنز دي هغه ماته وښیم. نو او کې موږ سره دغه اپلیکیشنز دي OBS سټوډیو ون ډرایو، نو دا ټول به موږ ته دلته شو کېږي. یا زه ورته یم په جي کې چې کوم موږ سره اپلیکیشن دی هغه موږ ته وښایي. ګوګل کروم دی، ګیټ سټارټډ دی او ګیټ هیلپ دی او گیم بار دی. همدغسې نور که چیرې کوم هغه ستاسو په کار وي، لکه زه ورته یم په ډبلیو باندې چې کوم اپلیکیشنز دي، لکه دلته موږ سره ویدر په نوم اپ دی، واتساپ په نوم دی، واتساپ ویب دی او نور څه اپلیکیشنز هم موږ سره شته دي. نو دغه شکل کې که چیرې ستاسو کوم اپلیکیشن په کار وي خلاص یې کوي او د سټارټ څخه یې کولی شئ خلاص کړئ دلته. او دغه آیکن په واسطه کولی شئ خپل یوزر کې څه چینجز راوړئ، یا بل یوزر ته لاګین شئ یا ساین آوټ شئ. دې مسلو باندې وروسته خبرې کوو او په دې باندې خو موږ خبره وکړه چې سلیپ موډ سره کم موډ دی او شټ ډاون او ریسټارټ. دغه ساحې څخه موږ کولی شو په خپل کمپیوټر کې یو څیز سرچ کړو. لکه فرض مثال زه دې نه ورته سرچ کوي یم چې کوم مایکروسافټ ایکسل په نوم چې کوم اپ دی دا موږ ته پیدا کړ. کله چې هم موږ EX ولیکلو نو دغلته یې موږ سره ډایرکټ بیسټ میچ راوستلو ایکسل په نوم اپ. کله چې زه په دې باندې کلیک اخلم مایکروسافټ ایکسل به موږ سره اوپن کېږي. یا هم که چیرې کوم ستاسو بل اپ په کار وي نو دغلته یې سرچ کوئ، لکه زه راځم ګوګل کروم ورته یم خلاص کړئ موږ ته. نو سرچ یې کوئ او دغلته هم چې کله پیدا کړي یو کلیک باندې تاسو کولی شئ هر اپ چې ستاسو خوښه وي خلاص یې کړئ دغلته. بل دې نه وروسته دغلته یو څه آیکنز دي چې دغه آیکن ته چې کوم دی مونږه ټاسک ویو بټن وایو. صحیح ده، دې په واسطه مونږ کولی شو آیکن یې دغسې ټاسک ویو شکل کې وګورو. د دې شارټکټ هم کیبورډ نشته دی. ګورئ کله چې زه هم کلیک اخلم یو اپ ماته دې خوا خلاص شي او دې خوا ته خلاص شي. د دې شارټکټ هم شته دی موږ سره د کیبورډ نه. زه به تاسو ته ویسکۍ کې وښیم دلته چې شارټکټ یې موږ سره دی آلټ ټیب. آلټ بټنه وینډوز بټنه به کلک نیسئ سوري او ټیب بټنه به وهئ. کله چې هم وینډوز او ټیب بټنه په یو ځای پریس کوئ نو تاسو سره به ټاسک ویو موډ راځي. بله خبره دلته دا دی چې تاسو کولی شئ دلته مختلفه ډیسکټاپونه هم د ځان لپاره جوړ کړئ. اکثره وخت موږ سره داسې وي چې په یو کمپیوټر کې موږ غواړو 2 یا 3 ډیسکټاپ راوړو، نو د هغې کار ترسره کولو لپاره هم موږ کولی شو د ټاسک ویو څخه استفاده وکړو. فرض مثال زه راځم دغلته چې کوم دی ټاسک ویو موډ دی زمونږه ټاسک ویو باندې کلیک اخلم آیکن باندې موږ کولی شو دلته یو بل ډیسکټاپ هم د خپل ځان لپاره اډ کړو. فرض مثال زه راغلم دغلته نیکسټ نیو ډیسکټاپ باندې کلیک اخلم. زموږ کمپیوټر په 2 ډیسکټاپونو باندې اوس وویشل شو. یا هم کولی شئ تاسو په 3 ډیسکټاپونو باندې وویشئ. فرض مثال زه راځم د یو کې ورته یم مایکروسافټ ډیسکټاپ 1 کې د مایکروسافټ ورډ خلاص شي، ډیسکټاپ 2 کې د موږ سره مایکروسافټ ایکسل خلاص شي او ډیسکټاپ 3 کې به زه راشم دغلته پاور پوینټ به ورته انتخاب کړم. نو دغه شکل کې اکثره که چیرې ستاسو ضرورت وي چې په یو کمپیوټر کې 3 ډیسکټاپه تاسو سره خلاص شي، هر یو جدا جدا. ګورئ اوس دې ډیسکټاپ کې موږ سره ګورئ صرف مایکروسافټ پاور پوینټ خلاص دی. که چیرې زه راځم دې بل ډیسکټاپ ته دلته موږ سره یوازې مایکروسافټ ایکسل خلاص دی. که چیرې دې ډیسکټاپ ته راځم یوازې مایکروسافټ ورډ خلاص دی موږ سره. ګورئ دا یو ډیسکټاپ شو موږ سره، دا چې کوم دی دویم ډیسکټاپ او دا چې کوم دی 3rd ډیسکټاپ شو موږ سره. او بل د دې چې کوم شارټکټ دی تاسو کولی شئ د یو ډیسکټاپ څخه بل ډیسکټاپ ته لاړ شئ د کنټرول بټن او وینډوز بټن په کلک نیولو سره او دغه ایرو کی باندې دغه ایرو کی چې کله وهئ یو ډیسکټاپ نه به تاسو بل ډیسکټاپ ته راځئ. که چیرې دغه یو ایرو کی وهئ نو ستاسو ډیسکټاپ به دې خوا ته راځي او که چیرې دغه یو ایرو کی وهئ دې خوا به راځي. نو اکثره وخت دا موږ استعمالو دې لپاره چې زموږ وخت ډېر ضایع نه شي. که نه کولی شو د یو ملټیپل ډیسکټاپس موږ خلاص کړو او هر یو کې چې زموږ خوښه وي هماغه کې کار ترسره کړو. شارټکټ باندې خو پوه شوئ که نه؟ کنټرول وینډوز او ایرو کیز، ایرو لیفټ او ایرو رایټ. او کولی شئ تاسو دا ډیسکټاپ بیرته ډیلیټ هم کړئ. ما دا 2 ډیسکټاپ یې نورې ډیلیټ کړې نو دا ټول اپس ما سره اوس په یو ډیسکټاپ کې ټول راغلل. بل دې نه وروسته چې کوم دې خوا موږ سره ښکاري دا ټول آیکنز دي چې دا موږ کولی شو دې ځای نه لرې هم کړو او بیرته یې را هم کړو. لکه زه وایم مایکروسافټ ورډ دلته ما سره پن دی، زه انپن فرام ټاسک بار باندې کلیک اخلم نو دا به د ټاسک بار څخه بیخي موږ سره لرې کېږي. انپن فرام ټاسک بار، انپن فرام ټاسک بار سمپلی تاسو کولی شئ چې بیرته یې اوس را هم وړئ. د راوړلو طریقه یو اپلیکیشن پن کولو طریقه په ټاسک بار کې څه داسې دی چې تاسو به راځئ لومړی سرچ کړئ چې کوم اپلیکیشن ستاسو خوښه دی. فرض مثال ورډ
دغلته راشئ پن ټو ټاسک بار باندې کلیک واخلئ دا به تاسو سره ټاسک بار کې دلته پن شي یا که چیرې زه راځم ورته یم مایکروسافټ اکسل نو پن ټو ټاسک بار باندې کلیک اخلم مایکروسافټ اکسل به موږ سره دلته پن شي یا هم که چیرې کوم بل اپس موږ په کار وي لکه زه ورته یم پاور پوینټ په نوم چې کوم اپ دی پن ټو ټاسک بار باندې کلیک اخلو ټاسک بار کې به دا موږ سره پن شي یا نور مختلفه اپس دي لکه زه ورته یم چې د سیم ډي په نوم چې کوم کمانډ پرامپټ دی دا موږ سره ټاسک بار کې پن کا ټاسک بار کې موږ سره پن شو چې کله هم پې کلیک اخلو نو دلته به موږ سره راسي هر څه کار چې موږ کول غواړو هغه ترسره کېږي ورسره مطلب باندې ورسېږي چې څنګه کولی شو یو اپلیکیشن پن کو په ټاسک بار کې لرې کو بیرته دې نه وروسته دغه یو منیو دی موږ سره چې دې په واسطه دلته موږ سره هغه اپس ښایي کوم چې اوس بای ډیفالټ رننګ وي همدا اوس روان وي لکه همدا اوس موږ سره کیمټیشیا ریکارډر په نوم چې کوم اپ دی دا روان دی کار ترسره کوي ریکارډینګ کوي زموږ د سکرین نه یا هم پاور آیسو په نوم چې کوم اپ دی دا اوس بای ډیفالټ رننګ دی یا د اواسک په نوم چې کوم وی پی ان دی دا اوس زموږ کمپیوټر سره کنیکټډ دی نو دلته موږ سره هغه اپس ښایي چې همدا اوس بای ډیفالټ کار کې روان وي کار پرې روان وي که چیرې تاسو کوم یو غواړئ دې ځای نه لرې کوئ نو دغلته ایکزټ باندې کلیک واخلئ دا به تاسو نه لرې شي او که بیرته یې راولو هغه داسې دی چې بیرته به اپلیکیشن خلاصوئ یعنې که چیرې اوس ما سره ریکارډینګ روان دی په کمپیوټر کې او زه راځم دلته ایکزټ باندې کلیک اخلم نو زما ریکارډینګ به بیرته سټاپ کېږي او د اپلیکیشن به هم بیرته لرې کېږي او زما ریکارډینګ به هم ډیلیټېږي اکثره وخت موږ سره داسې وي که نه اپلیکیشن موږ خلاص کړی وي اوس کیمټیشیا په نوم چې کوم ریکارډر دی اوس موږ خلاص کړی دلته خو یې موږ ته نه ښایي که نه چې دا چېرته تاسو سره رن دی دلته یې موږ سره نه ښایي خو دلته یې موږ کولی شو راشو ورباندې ډبل کلیک واخلو خلاص یې کړو ورته وایي چې زموږ ریکارډینګ سټاپ کا یا یې ریسټارټ کا یا یې بیخي لرې کا دې ځای نه مینیمایز یې کا نو دې کارونو کولو لپاره موږ کولی شو دلته د دې هغه څخه استفاده وکړو بل دې نه وروسته دغلته چې کوم د مایک آیکن موږ ته ښودل کېږي د دې نه مطلب دا دی چې بای ډیفالټ اوس چې کوم دی ستاسو د کمپیوټر مایک په کار باندې روان دی یعنې ستاسو د کمپیوټر مایک کار کې روان دی ریکارډینګ کوي همدا اوس لکه اوس موږ سره چې کوم کیمټیشیا په نوم ریکارډر دی دا روان دی زموږ سکرین هم ریکارډ کوي او زموږ وایس اواز هم ریکارډ کوي نو دا آیکن دلته موږ سره ځکه ښایي چې ستاسو چې کوم ریکارډینګ دی هغه اوس روان دی د اواز او دغه آیکن باندې خو موږ مخکې هم کار وکړو چې څنګه کولی شو د کمپیوټر ژبه بدل کړو چې هره ژبه ستاسو خوښه وي دغسې کې راشئ انتخاب یې کوئ اوس به ستاسو ټول کمپیوټر ته چې کوم دی همدغه یو ژبه اپلای شوی وي که چیرې زه راسم دلته مایکروسافټ ورډ خلاصوم او دلته کوم ژبه ترې نه سلیکټ کوم فرض مثال زه راسم دې ځای نه پښتو انتخابوم نو دلته به موږ سره اوس که چیرې څومره هم لیکنه کوو دا ټول به په پښتو ژبه ترسره کېږي او د دې د کیبورډ څخه شارټکټ هم موږ سره دوه شارټکټ دي تقریبا یو چې کوم دی موږ سره هغه دی د اول شارټکټ چې کوم دی تاسو به کنټرول آلټ بټن به کلک نیسئ سوري وینډوز او سپیس بټن وینډوز بټن به کلک نیسئ او سپیس به وهئ نو ژبه به تاسو سره بدلېږي دغه وینډوز بټن چې کوم نه کوي کار نه لري وینډوز بټن څنګه نه لري کنټرول به نه لري خو وینډوز بټن هر لپټاپ کې راځي ښه زه په دا وروسته لږ وګورم صحیح ده ښه وینډوز بټن چې نه لري دویمه لاره یې تاسو سره اوس دا دی دویم شارټکټ دی چې آلټ بټن به کلک نیسئ او شفټ به ورسره وهئ آلټ بټن کلک ونیسئ شفټ آلټ بټن دغه یو بټن دی آلټ پکې لیکل شوی دغه ALT او شفټ بټن دغه ورسره ووهئ ستاسو ژبه به چینج کېږي کله چې سپیس نه وي دغه دویم شارټکټ دی نو دغه طریقې سره موږ کولی شو که چیرې غواړو د خپل کمپیوټر ژبه یا د خپل لیکنو ژبه چې کوم دی چینج کړو نو دغه ځینې کولی شو چینج کړو شارټکټ یې موږ سره وینډوز پلس سپیس بټن دی او دویم شارټکټ یې آلټ شفټ دی بل دغه ایریا څخه موږ کولی شو خپل کمپیوټر سره یو نیټورک کنیکټ کړو لکه څنګه چې تاسو ما مخکې ویل دغسې نه کولی شي نیټورک کنیکټ کړئ صرف کنیکټ باندې کلیک واخلئ انټرنیټ پاسورډ ورته ورکړئ نو ستاسو انټرنیټ به کنیکټ شي او دغه ایریا څخه موږ کولی شو یو بلوتوت اپ چې کوم دی یو بلوتوت هغه چې کوم دی هغه کنیکټ کړو فرض مثال اکثره وخت موږ سره بلوتوت ګوشکی دی غواړو چې کمپیوټر سره یې کنیکټ کړو نو موږ کولی شو دغلته د بلوتوت څخه استفاده وکړو فرض مثال دغه یو آیکن باندې به کلیک اخلئ او دلته راتلو نه وروسته دغلته اډ ډیوایس باندې کلیک واخلئ او دلته به بلوتوت انتخابوئ
نو که چیرې ستاسو ډیوایس تاسو سره نږدې وي نو دلته به تاسو ته د هماغه ډیوایس نوم راځي. لکه زه اکثره وخت زما چې کوم وایرلیس ایرپاډس دي د پرو سیکنډ په نوم هغه زه کنیکټ کوم نو تیار دغلته یې نوم شته دی، او یا هم د TWS په نوم یو ګوشکی دی چې هغه مونږ کولی شو کنیکټ کړو. نو دغه طریقه ده ایډ ډیوایس باندې کلیک واخلئ بلوتوث کې، یا اکثره وخت تاسو داسې ضرورت وي چې یو لاډ سپیکر کنیکټ کړئ خپل کمپیوټر سره د بلوتوث په ذریعه، نو سمپلی کولی شئ دغلته بلوتوث پیدا کړئ، رایټ کلیک ګو ټو سیټینګز ته د راتلو نه وروسته هماغه طریقه کار دی چې ایډ ډیوایس او بلوتوث کلیک اخیستلو نه وروسته ستاسو ډیوایس به راځي، یو کلیک په ډیوایس باندې واخلئ، ډن باندې کلیک واخلئ. ښکاري نن به یې اوس تاسو ته کمپیوټر کې جوړ کړم، ښکاري هغه ستاسو د پلیر مسله دی، اوس به یې ستاسو جوړ کړم. صحیح ده. بل دې نه وروسته چې کوم آپشنې دي موږ سره اکثره نور آپشنې هم موږ سره دغلته شته چې کولی شو د خپل کیبورډ لیاوټ دې ځینه هم چینج کړو، یا نایټ لایټ دلته آن کړو چې په دې باندې به وروسته ډسپلی سیټینګز کې کار وکړو، یا هم ایروپلین موډ ته خپل کمپیوټر ویسو، او دغه ایریا څخه موږ کولی شو د خپل کمپیوټر چې کوم برایټنس دی یا رڼا دی دا کم کړو. اوس زما کمپیوټر سکرین کې چې کوم دی رڼا کمیږي خو هلته تاسو ته نه ښایي ځکه هغه سکرین خو جدا دی او د کمپیوټر سکرین جدا دی. نو د دې په واسطه موږ کولی شو د خپل کمپیوټر چې کوم سکرین رڼا دی دا کم او زیات کړو. برایټنس بیا تاسو خپله چیک کړئ. صحیح ده. اوس زما کمپیوټر کې ښودل کېږي دلته برایټنس زیاتېږي او کمیږي، او دغه ایریا څخه موږ کولی شو د خپل کمپیوټر چې کوم ساوند دی هغه کم او زیات کړو چې هر څومره رینج کې زموږ په کار وي کولی شو دې ځینې ورته انتخاب کړو. او دغلته زموږ د کمپیوټر چې کوم چارجینګ هغه دی هغه ښیي. زما د کمپیوټر بیټري چارج اوس 98% دی، نو دلته به موږ ته دا چارج هم ښیي. بل دغه یو آیکن دی چې دې په واسطه موږ کولی شو چې کوم آپشن زموږ دلته خوښ نه وي هغه دې ځینه بالکل ډیلیټ کړو، ختمې کړو. لکه زه ورته وایم چې دغه نیئر بای شیر پروجیکټ کیبورډ لیاوټ ما سره په کار نه دی، صرف دغه 2 دانې په کار دي. دلته ډن باندې کلیک اخلم، اوس که چیرې زه بیا دغه آیکن باندې کلیک کوم یوازې به دا موږ سره موجود وي. اکثره وخت موږ سره داسې وي چې یو څیز زموږ دلته په کار وي او موجود نه وي، نو تاسو به همدغه پنسل آیکن باندې به کلیک اخلئ، دغلته ایډ باندې کلیک واخلئ، څه شی چې ستاسو په کار دی دغه ځای کې پیدا کړئ. لکه زه ورته یم ایروپلین موډ موږ ته دلته راوړه، یا هم فوکس اسسټ موږ ته درته راوړه، یا هم کیبورډ لیاوټس موږ ته دلته راوړه. نور هر شی ستاسو په کار وي دغه ځای کې صرف یو کلیک پرې واخلئ، بیټري سیور ډن باندې کلیک واخلئ، نو دا ټول به تاسو سره بیرته دلته راشي. دې نه وروسته چې دغه کوم آپشن دی دې په واسطه مونږ کولی شو خپل کمپیوټر کې ډیټ او ټایم وګورو چې زمونږ کمپیوټر کې وخت څو بجې دی یا ټایم څه شی دی. صحیح ده. اوس زمونږ کمپیوټر کې چې کوم دی منډی دوشنبې ورځ دی 24 د نومبر، دغلته موږ سره جنتري ښیي چې د منډی ورځ رقم هغه دی ټیوزډی، دا ټول موږ سره جنتري په شکل کې ښیي، او موږ کولی شو د مخکیني میاشتې جنتري هم دغلته وګورو چې څومره زموږ خوښه وي مخکې او شاته تللی شو. بل دغلته اوس ما سره 2 ټایمونه ښیي چې یو د غزا ټایم دی او بل د پاکستان ټایم دی. په دې باندې به وروسته اډیشنل کلاکس کې خبرې وکړو په کنټرول پانل کې، تاسو شاید ویلی وي مس اډیشنل کلاکس چې څنګه کولی شو په یو کمپیوټر کې 3 یا 2 ساعتونه ایډ کړو چې په یو وخت کې موږ وکولی شو. ښه په دې کې به وروسته کار وکړو. صحیح ده چې څنګه کولی شو 2 ساعتونه یا 3 ساعتونه د یو وخت کې ایډ کړو. مس دې خوا وګورئ، لکه اوس دلته چې کوم دی ما سره د غزا ټایم هم ښیي چې غزا کې 10:25 دقیقې تېرې دي، پاکستان ټایم چې دی او 1:25 دقیقې تېرې دي PM او ټوډے. بس وایي. صحیح ده. تاسو ډېر زر بور کېږئ درس سره.